కావలసిన ఈ తాలిబు ఒక్క బర్ర అవుతలేదు వాలి సోకుపోయి చే దమ్ముడు పశాల్వాగానే నా చేసింది రమేదాంత ఖుషయ్ సరే మా సర నాస్తు వేలి దాచుయి మాలు దత్త సూకర్ మేదాంత శిరోరదు హో కమ్జోరే మా او هغه وایي چې رامیدان ته شئ کبډي ته ما نه خو کبډي نه کېږي تاسو خیال راغی کبډیان یې نه شو کولی خبرې خوب یې هسې وایمه چې علماو نه تپوس وکوي چې د ایمان دار و مدار عاد زن کدن په وخت څه شی دی ټولو وایي د ایمان دار و مدار د زن کدن په وخت دی دی ته وایي آخره خاتمه ټیک شو که د زن کدن په وخت کې دی کلیمه او ایمان نصیب شو نو عمر له د بیړه پار شوه او که په دغه وخت کې دی کلیمه او ایمان بیلودو نو عمر له د بیړه تبار شوه ټیک شو اوس د ایمان آثار د مرګ نه وروسته د سړي په دې مخ کاری په دې مخ قسم په خدای دی چې په کټ کې پروتی او تې مخ ته وګورې نو داړه به درته آواز وکړي چې دا سړی جنتی دی آثار د ایمان یې په دې مخ کاری تو رمضان حاجي صاحب ډېر لوی مجاهد تیر شوی ډېر لوی غازی او ډېر لوی ولی او ډېر لوی بزرګ تیر په جهاد کې ورسره یو طالب شهید شوی و ا طالب د دیر د علاقه خپلوان یې ورپسې راغی چې صاحب دا طالب مونږ اوباسو وطن ته وړو هغه ورته ویل بچیه مې اوباسي یو بده خبره ده ویل نه جي ته اجازت وکړه هغه ویل زه اجازت نه کوم باقي ستاسو خوښه ده چې لاړه قبر یې پرانیستو زما استاذو ما ته قسم خوړو چې زه م ورسره تللی وم چې تخته را لرې کړه د لحد نو د خپو طرف نه د ګلابو بوټی زرغونو او هغه تانګ یې داسې په سینه راغلی او تک سور ګلاب یې د سپېږمو ته داسې ولاړ خلک ټول ګبراو شوي دي او زرې تختې بیا بند کړي دي او حاجي صاحب ته ورغلی چې داسې ویل ما چې درته ویل چې پرده یې ما لی د خدای بندګان د مرګ نه وروسته شانورشاه کشمیری رحمت الله علیه لیکلی دی چې یو راوی دی عند المحدثین خو ضعیف دی کمزور دی په اعتبار د روایت سره لیکن د تقوا او د بزرګۍ دا عالم قبره یفوح حین دفنا چې دی خخېده نو د قبر نه وړاندې نه خوشبویان راووتې عزیزانو د نیکانو د مرگ علامه دای چې قبر ورته وړاندې نه معطر شوی امام بخاری رحمت الله علیه چې وفات شو شپږ میاشتې به د قبر نه ډډوزی د خوشبویې راوتې مولانا احمد علی لاهوری رحمت الله علیه چې وفات و شپږ میاشتې پس زه لاهور ته تللی وم چې قبر ته یې ورغلم په خدای قسم چې د قبر نه مغسې خوشبویې راوتې هغه خاورې بیا دې حکومت په لیبارټری کې ټیسټ کړي لیبارټری والا وایي چې دا خوشبوئی د دې دنیا نه ده داسې د بلې دنیا شیخ کا مولانا احمد علی لاهوری صاحب کشف ما ته دې یو سړي د قبر تپوس وکړو تاسو ته دا رنګ کې خلق دغه کوي چې دا دیوبندیان مولیان چې دي زیارتونه نه مني او اولیا نه مني او قبرونه نه مني های های پیران نه مني پیران مني ګڼ کپان نه مني دا د جیبونو ګڼ کپان تاسو خیال راغی پیران څنګه نه مني مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه تقریر ده یا ایها الذین آمنوا وابتغوا الیه الوسیله مولانا مدنی لیکلی دی وای چې ده وسیلی نه مراد پیر او مرشد مراد قرآن ویلی دی چې دنیا کی پیر نه سی دا د دیوبندیانو عقیده درته وایم دیوبندیان پلانیان نه مني او ډنګیان دیوبندیان هر څه مني خو خېټه نه مني
اسمای سلیته وی ولیان ولی معنی د خدای دوست چې څوک خدای مانی او د خدای دوستان نه مانی مسلمانم کې دی شي خدا نه مانی دا نه مانی چې یو کور کې ځوان الک مړ دی او دا غالک مور او خزه او خویندې هاي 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 مخون نه کوئی ځوان هلته دا چل شروع دی او دلته زه ناست یم دادا پیشو سر یې په خوله نه باسم دا میړه نه مانی دا نشم کولی دیکھو وګورئ ووایئ په ایمان او بیا یې ووایئ په ایمان چې ستا زوی په کومه ورځ مړي په هغه ورځ تاله روټۍ خوند درکوي ستا پلار مړي تاله خوند درکوي ستا لور مړی تاله خوند درکوي نو ته به مسلمانېږې اله چې پردی زوی خپل زوی وګڼې پردی خور خپله خور وګڼې پردی پلار خپل پلار وګڼې څنګه چې مړی د هغه کور کې شوی دی ستا کور کې شوی روټۍ خوند نه درکوي چې داسې د هغه کور کې شوی یم چې تاله روټۍ خوند در نه کړي زما په دې خبره پوهېږې خبره بنیادی دا ده حدیث کې راځي چې په مشرق کې د یو مسلمان په سر درد دی او د مغرب مسلمان ور سره په تب ځان ونه نیسي نو دا مسلمان به ایمان نه تېروي نن ته مسلمان یې په منځونو م وایي نمازا تیرا سیاپا کرن تیرو ذات نور وی نمازا تیرا سیاپا کرن تیرو ذات نور وی حلال حرام دی تمیز نہیں کیتی روزہ کی کرو ہوئے وہ دغا منزلہ دستا ڈیر وی رکی او دا روجہ دی ڈیر اڈیر پتاو جاری دا حلال او دا حرام و تمیز در کے نشتن روجہ بدی سنگوشی او مز بدی سنگوشی سوک چی گوری حرام خوراک حرام لباس حرام اسی گی حرام اگا منزلہ بدی اخلاصی ہو جنت تبی بوزی نزازانو زمان منزونه منزونه ندی قرآن ویلی دی چه منز گزار چه غلط کارو نکی معلومه گی دا چه ده ده منز منز نده قرآن ویلی دی این صلاتا تنها عن الفحشای والمنکر منز سره ده غلط و کارو نو نبندهی بچکی منکی چه تا منزونم که و غلط کارو نم که معلومه گی دا چه ستا منز منز نده عزیزانو موز با علا موز شی زمون ده ملکی او ڈالا ده تبلیغی جماعت پر کرو اس پدی میں پوئی کئی چه ده یو لک سلیری زرا پیغمبرانو دنیا تا در اتلو غرص سو تتا سو وائی تبلیغ وائی اس تبلیغ ستا ہوئی تبلیغ څه ته وایي یعنی د خدای لار خلکو ته ښودل ټیک شو د پیغمبر لار خلکو ته ښودل ټیک شو